بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. نن به خیر موږ د ایوولوشن مبارک کی یو بل ایویډنس ورکو. ایویډنس مطلب دا دی ثبوت. بار بار موږ په دې لیکچر کې وایو لکه چې ایویډنس اف ایوولوشن باندې خبره کوو. ایویډنس فرام بایوکیمستري. نو دلته کې اوس اوله خو موږ پیژنو چې د بایوکیمستري څه ته وایي. ګوره کیمستري موږ وایو د سټډي اف میټر ټیک ده. میټر موږ څه ته وایي؟ داسې څه شی چې هغه ځای نه سي وزن لري، په دې موږ پوهیږو، په دغه موږ په ډیټیل دغه کې خبر نشو کولی. او دلته اوس بایوټیک دی، بایو خو لایف ته وایي. نو داسې میټر چې هغه د هغې نه لیوینګ ارګینزم جوړي. لکه شارټ کټ خبره دا ده چې لیوینګ ارګینزم دی. لیوینګ ارګینزم چې کوم میټر نه جوړي د هغې سټډي، او دا لیوینګ ارګینزم چې مطلب دا کم مالیکول یا کم میټر یا کم څه شي نه پراته دي، دوی په څه طریقه باندې کمپراز کړي، دغې ته موږ بایوکیمستري وایو. ټیک دی. نو د بایوکیمستري نه هم دوی یو ثبوت ورکوي ایوولوشن چې او بالکل ایوولوشن کې. نو دوی اوس وایي په ایویډنس فرام بایوکیمستري کې چې لکه دلته وګورئ، دا که تا زموږ څه بلډ دی، نو د بلډ څو دغه دي ایسي دي، مین دوه ایسي دي که نه، پلازما د بلډ سیل دی. نو دلته که بالفرض کا موږ دا یو جاندار دی، جاندار نه موږ وینه په یو ټیسټ ټیوب کې راغېستې یا د شیشې په ګیلاس کې، ټیک ده، دا وینه پکې پراته ده دې ځای کې پورې نه. نو بیا داسې یو څو منټه بعد مطلب یخ ته به بلډ سیلز کښېني، ټیک ده، یخ ته کښېناستل، دا بره چې کوم د زیړ غوندې کیسې پاتې کېږي دې ته موږ پلازما وایو. ټیک ده، پلازما. نو دوی دا پلازما راواخېسته. دا پلازما مطلب د انسان نه هم راواخېسته، داسې د بل ارګینزم نه، بل ارګینزم مختلف ارګینزم نه چې دا پلازما راواخېسته. لکه زه بیم چې فرض کړه دا ای د انسان شو، دا بل ارګینزم شو، سی بل، ډي بل او ای بل، مطلب دا ډیفرنٹ ارګینزم نه پلازما دوی راواخېسته. نو چې دوی دا پلازما چیک کړه، ټیک ده، نو دې کې ډېر زیات سیمیلریټیز، مطلب هغه پروټین چې په دې کې کوم موجود و هغه تقریبا یو شان و. د دې جاندار او دې جاندار او دې جاندار دې ټولو دوی پلازما چیک کړه. په پلازما کې مطلب د دوی بیا خاص پروټین، ټیک ده، پروټین پلازما کې 90% وایي، 100% پکې مطلب پروټین یا پروټین یې چیک کړو، تقریبا د پروټین د دې جاندارو سیم. مطلب دوی دا مې ایویډنس ورکوي چې مطلب د دوی انسیسټر اباو اجداد مطلب یو، او بیا مطلب دوی ته ایوالو شوي دي. څه شوي دي؟ ایوال، مطلب ډیفرنٹ ماحول میلاو دی. دغه په وجه باندې جاندار څوک انسان دی، څوک یو ځای دی، څوک بل څه، ټیک ده، دوی دا خبره کوي ساینس والا. نو دلته کې وګوره مین او اف، ټیک ده، مین انسان او اف یو داسې شادو دی چې د هغه لکۍ نه وي، اف بدون بندر، داسې شادو چې د هغې لکۍ نه وي. نو د هغو نه هم دوی مطلب دغه بلډ پلازما راواخېسته. نو چې د انسان نه د بلډ پلازما راواخېسته او د اف د بې لکۍ شادو نه. نو چې دوی دا وکتل، نو دوی دا پروټین نه په دې پلازما کې، دا تقریبا یو شان و، ټیک ده. نو دوی دا هم خبره کوي چې یاره د دې انسان تعلق د دې اف د دې شادو سره دی. دوی دا وایي چې د انسان کېدی شي چې د شادو نه ایوال شوی، ځکه چې دوی په پلازما کې چې کوم پروټین دی هغه مطلب از ایکول ټو یو شان دي. نو دوی داسې یو ثبوت ورکوي، ټیک ده. نو ګورې دا خبره زه بار بار تاسو ته کومه، لکه په دې ګوره زموږ یقین نشته، ټیک ده. انسان بس الله پاک په خپل کم شکل کې چې پیدا کړلی د اولې نه هغه دی، وسم دی، او د قیامت تر شپېلې پورې به دغسې چینج میج پکې داسې غټ نه راځي. دا دوی چې څه وایي. د دې نه بعد بیا موږ بل بایوکیمسټري کې بله خبره کوو، آر ان اے یا ډي ان اے. لکه بالفرض که دا اے کس دی، دا بي دی، دا سی دی، دا ډي دی، مطلب دا ډیفرنٹ، دا ځانله ارګینزم، دا ځانله، دا ځانله، دا ځانله. د دې موږ آر ان اے چیک کړو. څه شی؟ آر ان اے. نو د دوی آر ان اے هم یو شان و، ټیک ده، آر ان اے د ټول ارګینزم یو شان دی. او دوی موږ ډي ان اے هم چیک کوو، ټیک ده. نو ډي ان اے هم د دوی تقریبا یو شان دی. کلیر. د دوی دا خبره هم کوي چې یاره د دوی انسیسټر یو دی، دا یې، ټیک ده، آر ان اے هم یو شان دی، ډي ان اے هم یو شان دی، خو مطلب ماحول ورته جدا ځان ځانه میلاو شوی دی. نو په دې وجه باندې د ارګینزم ایوال شوي دي، مطلب بدل بدل جوړ شوي دي. دغه خبره کې بله خبره پکې زموږ څه پروټوپلازم دی. پروټوپلازم څه ته وایي؟ دا زموږ یو سیل دی، ټیک ده، دا سیل ممبرین دی. د دې سیل ممبرین نه په دنده چې کوم دا دغه نیوکلس دی، او د نیوکلس نه د دې سیل ممبرین او د نیوکلیر ممبرین منځ کې دا کوم علاقه ده، دې ته موږ سایټوپلازم وایو که نه. نو سایټوپلازم پلس نیوکلس، دیس از کالډ پروټوپلازم. ګورئ، سایټوپلازم پلس نیوکلیس، ټیک ده، از ایکول ټو پروټوپلازم. دې ته موږ پروټوپلازم وایو. د دې خبرې مطلب دا دی چې مطلب دا د فرض کړه د انسان خلیه ده، داسې به بله خلیه د بل ارګینزم وي، داسې خلیه به د بل ارګینزم وي، داسې به د بل ارګینزم خلیه وي که نه. نو دوی وایي چې دا پروټوپلازم د دې ارګینزم، د دې ارګینزم دا پروټوپلازم، د بل ارګینزم پروټوپلازم،
او د بل ارګانیزم د پروټوپلازم تقریبا څه دي دا یو شان دي. نو دا ور اوس بل ثبوت پیدا کړي دا مې ثبوت دی ایوولوشن چې ایوولوشن کې ټیک ده پروټوپلازم او د سیل دا وایي تقریبا یو شان دي. د دې نه بعد بیا موږ د پروټین سینتھیسس خبره کوم. پروټین سینتھیسس څه ته وایي؟ لکه دا زموږ څه خلیه ده په دې خلیه کې زموږ سره دا نیوکلس دی. په دې نیوکلس کې دنده ډي ان اے میسنجر ار ان اے جوړیږي. میسنجر ار ان اے بار ته راځي دې سایټوپلازم ته او دلته پکې یو ارګانیل چې هغې ته موږ رایبوسوم وایو. ټیک ده دا رایبوسوم دا بیا پروټین جوړوي. نو دوی وایي چې دا ټول ارګانیزم دا یو ارګانیزم دا بل دی دا بل دی دا بل دی خولي دي. دوی وایي چې دا پروټین په یوه طریقه جوړوي. دی چې په کومه طریقه جوړوي دغه شان دا پروټین دا بل ارګانیزم خولي دی هغه هم جوړوي. دا د بل ارګانیزم خولي دی دا هم وایي دغه پروټین په دغه طریقه جوړوي او دا بل ارګانیزم دی دیم په دغه طریقه د سیم پروسس باندې مطلب دا پروټین جوړوي. نو دا ول یو بل ثبوت پیدا کوم چې پروټین مو په یو طریقه جوړوي. د دې نه بل شپږم خبره دا ده پنځم نمبر اے ټي پي سینتھیسس. اے ټي پي څنګه جوړیږي؟ ټیک ده اے ټي پي دلته کې دی دغه کې چې کوم اے ټي پي جوړیږي په دې ارګانیزم کې اے ټي پي څنګه جوړیږي دی باندې ځان لیکچر ته ځانې وګورئ. نو په دې خولي کې چې څنګه ټي پي جوړیږي هغه په دې کې په دغه طریقه جوړیږي په دې کې جوړیږي په دې کې جوړیږي. اے ټي پي مطلب دا چې موږ کوم خوراک مراکو په دند لاړ شي هغه خوراک چې کله ماتي دا غي انرژي جوړیږي هغه انرژي مطلب اے ټي پي ته وړي. اے ټي پي مطلب د یو انرژي یو بینک دی. نو دغه اے ټي پي کې د انرژي سٹور پرته نو چې کله ضرورت یې د کار کول لپاره انرژي دغه اے ټي پي ماته چې واپس انرژي راوځي غټ پروسس دی موږ کې دغلته کې غټ پروسس دی موږ دلته اے ټي پي سینتھیسس نشو ریسس کولای. خو لنډه زموږ په دې ټاپک کې صرف خبره ده چې د دې مختلف ډیفرنٹ ارګانیزم دي د دې ډیفرنٹ ارګانیزم د اے ټي پي سینتھیسس یا اے ټي پي جوړولو هم په یوه طریقه باندې کیږي. نو دا زموږ سره ایویډنسز بایوکیمستري شوه. د بایوکیمستري مطلب دا دی چې جاندار د په جاندار کې څومره کیمیکل یا کیمیکل پروسس کې دغه د بایولوژي برانچ دی دغه ته موږ بایوکیمستري وایو. په دغه برانچ کې موږ دغه کیمیکل او د کیمیکل پروسس مختلف کیږي. دیس از کالډ بایوکیمستري. نو دوی ولې بایوکیمستري یو ثبوت ورکوي. نو دلته کې دا مختلف مثالونه ما تاسو سره مطلب دی بلډ راوغځ د بلډ پلازما راوغځ د بلډ پلازما مطلب د یو ارګانیزم بل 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 چې وایي کاته تقریبا د بلډ پلازما کې چې کوم پروټین یا هغه د سیم دی یو شان دي. د دې نه بعد بیا د انسان او د شادوی مثال ایکزیکټ ورکړل چې د انسان او د شادوی یو بلکې شادوی اف ته وایي. د دوی چې کوم پلازما په پلازما کې چې کوم پروټین یا هغه بالکل تقریبا د سیم دی یو شان دي. د دوی دا مطلب دی چې مطلب د انسان دی اف نه یوال شوی دی. ار ان اے ډي ان اے د دې جاندار یو شان دي. پروټوپلازم تقریبا یو شان دي. پروټین سینتھیسس هم یو شان کوي. او ټي پي سینتھیسس هم تقریبا یو شان کوي. دا ول بل ثبوت شو. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ. ان شاء الله بیا ملاقات کیږي. ثانک یو. الله حافظ.